السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. نن به موږ د انفینکس نوټ 7 انباکسینګ کوو او د دې ریویو به کوو. دې نه مخکې که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره دا شیر کړئ. راځئ د دې انباکسینګ اوس کوو. انفینکس نوټ 7 چې کوم دی د دې انباکسینګ کوو. او دې کې تاسو ته ووایم چې دې کې دوه ویریئنټس راځي. یو چې کوم دی 4x128 یو 6x128. ما سره چې کوم ویریئنټ دی اوس دا 6x128 تاسو کتلی شئ. د دې بیک سایډ چې کوم دی دې دا ریفر چې کوم دی دا ما هلته کې دا کولاو کړو ما دا کله اخیستو لکه چې دا ما هلته چک کولو که نه. هلته کې چې کوم دی ریم تاسو کتلی شئ ریم چې کوم دی نو دا 6 جی بي ریم د 128 جی بي چې کوم دی کې میموري ده او دا شان 5000 mAh بیټري ده پکې. انډروید 10 سره دا راځي چې کوم دی د دې ډسپلی چې کوم ده 6.95 ډسپلی ده او انفینیټي او ډسپلی ده. ریزولوشن 720 دی. 48 میگا پکسل کواد کیمرا څلور کیمرې دي پکې صحیح شو که نه. او 1080p سره چې کوم دی دا مونږ سره دا به مونږ ته ویډیو راکوي مونږ به ویډیو کولی شو. او لو لایټ ویډیو کیمرا ده صحیح ده. لو لایټ کې به مونږ دې معنی ویډیو کولی شو. 18 واټ فاسټ چارجنګ چې کوم دی نو دا سپورټ کوي. او ډول سپیکر سټیریو ساوند دا چې کوم دی په دې پرایس ټیګ کې پاکستاني مارکیټ کې فرست موبایل دی چې دې کې ډول سپیکر دی. هسې چې کوم دی نو موږ له په های چې کوم هغه دی ګران موبایل دی په هغې کې موږ ته ډول سپیکر میلاویږي. دا اوس کولاو کړو. لومبۍ چې کوم دی بره موږ ته یو موبایل میلاویږي انفینکس نوټ 7 او دې خوا سایډ ته کېږو او به نور هر څه چک کړو. دا مونږ ته یو سیلیکان کیس میلاویږي دې کې دا څه پیپر ورکس دي. سیم ایجکټډ ټول دا یو چارجر دا چارجنګ ډیټا کیبل دی صحیح ده. اوس چې کوم دی نو مخکې اوپو والا به اوس دغه نه ورکولی هینډ فري. اوس چې کوم دی انفینکس والا نه ورکوي هینډ فري به چې کوم دی نو دا به مونږ اوس دې لرې ځان ته اخلو. موبایل چې کوم دی نو دا به اوس کولاو کړو. فرست امپریشن چې کوم دی دی نو دا وګوره تاسو ډېر ښکلی ډیزاین په دې به د بیک باندې تاسو کتلی شئ. دې کې دا شاینینګ دی خپل دا وایټ کلر کې دی ما سره کتلی شئ. دا فون به آن کړو صحیح شو. دا اول سیټ اپ کوم نو بیا به راځو. فون چې کوم دی نو د دې ما سیټینګ وکړو تاسو کتلی شئ. دا انفینیټي او ډسپلی ده صحیح ده. دا وګورئ تاسو دې باندې چې کوم دا وال پیپر سیټ شوي ده نو دا دې بالکل داسې پته نه لګي چې دې کې کیمرا هم شته سیلفي. اوس په د دې سیټینګ ته به لاړ شو. فون کې تاسو کتلی شئ دا چې کوم دی 6 جی بي ریم دی پکې او 128 جی بي میموري ده او کیمرا 48 میگا پکسل کیمرا ده پکې. انډروید 10 5000 mAh بیټري هغه شان تاسو دا کتلی شئ. د دې کیمرا به اوس کیمرې طرف ته به راشو. کیمرا چې کوم ده د دې څلور کیمرې دي په دې کې. 48 میگا پکسل مین کیمرا وایډ انګل 2 میگا پکسل مایکرو لینز دی پکې 2 میگا پکسل 10 لینز ډیپث لینز او 2 میگا پکسل چې کوم دی دا د لو لایټ ویډیو دپاره چې کوم دی دې کې لینز لګولی دی. اوس دلته کې دی کې دا اوس ایچ ډي آر موډ دی. دا 48 میگا پکسل ده که ما بیوټي موډ پکې راځي. د دې چې کوم دی د دې الریډي ما د دې پکچر چې کوم دی په دې باندې ما وباسلي دي. د دې څه سکرین شاټ به زه تاسو ته اوس وښیم. د دې ویډیو کوالټي چې کوم ده نو هغه هم ما چک کړی ده. د هغې به هم زه تاسو ته وښیم. هغې کلیپ به زه تاسو ته وښیم. بل دې کې تاسو ته یو خبره وکړم چې دې دا چې کوم دی نو دې کې سلو موشن ویډیو هم چې کوم دی نو دا په دې کې جوړېږي. به راشو دې دا اوس تاسو کتلی شئ. دا چې کوم ده ما سوپر مایکرو لینز صحیح ده. دغه شان دا ما تاسو ته وښوده.
اوس دې نه مخکې چې کوم د نوټ سیریز و د انفینکس چې کوم نوټ سیریز و هغه نوټ 6 و. بس تاسو ته ووایم چې نوټ 6 چې کوم دی پاکستاني مارکیټ کې نو لونچ شوی 2019 کې هغه ګلوبلی لونچ شوی او پاکستان ته دا نو راغلی. هغې نه مخکې چې کوم نوټ 5 او انفینکس نوټ 5 هغه 2018 کې لونچ شوی و نو هغه پاکستاني مارکیټ کې هم لونچ شوی و. په یې کې دوه ویریئنټس و، یو نوټ 5 او یو نوټ 5 پرو. نوټ 5 کې چې کوم دی نو سټایل نه وه، دې کې چې کوم هغه خپل فیني څنګه چې په مونږ تاسو به کتلي چې د سامسنګ چې کوم دی چې کوم نوټ سیریز په یې کې چې کوم هغه خپل اس پی نه دغه شان دی به دې انفینکس کې خپل نوټ سیریز کې راځي او هغه په پرو ورژن کې راځي. د انفینکس چې کوم نوټ 5 په یې کې نه و، په نوټ 5 پرو کې بیا چې کوم دی پرو ورژن دغه شان دوست دا نوټ 7 دی. نو نوټ 7 خو دا لونچ شوی دی او زما امید لکه زه خپله دا ویم که نه چې کیدای شي د دې پسې د نوټ 7 پرو بیا لونچ کړي چې هغې کې بیا مونږ سره سپین هم میلاو شي. اوس د دې موبایل باره کې زه تاسو ته دا ووایم چې دا په خپل پرایس ټیګ کې چې کوم دی دا دې موبایل داسې مارکیټ کې یو ډېر ښه چې کوم دی نو خپل ځای جوړ کړی دی، ځکه چې یو خو د دې ډسپلی سایز ته تاسو وګوره 6.95 چې کوم دی د دې ډسپلی ده، لږ بس 7 انچ دا نږدې ده. نو بل به دې کې چې کم چپسیټ لګېدلی دی نو هغه هیلیو میډیا ټیک هیلیو G70 ګیمنګ چپسیټ چې کوم دی نو هغه به دې کې لګېدلی دی. نو دا ګیمنګ چپسیټ چې کوم دی په دې باندې بلکې دا تاسو د پبجي دپاره یوز کوئ نو د دې سکرین ښه ښکلی غټ سکرین دی. نو په دې باندې به تاسو چې کوم دی نو د دې کنټرولز چې کوم دی نو هغه به تاسو ته ډېر ښکلی میلاویږي، تاسو به صحیح کنټرول کولی شئ. بل په دې موبایل کې زه وایم چې هسې به دې په خپل پرایس کې دا په هر څه باندې پوره دی دا موبایل، خو په دې کې زما په خیال وایم چې دې کې یو شیز کمی دی، د دې ډسپلی چې کوم ده نو دا غټه ده او د دې ریزولوشن 720 دی، خو دا د 1080p سره دا لونچ شوی و په دې پرایس کې. نو دا به بیا اوس هم ښه دی خو دا به بیا ډېر زیات ښه وه. اوس په دې پرایس ټیګ کې چې کوم دی نو مونږ ته مارکیټ کې نور برانډ چې کوم دی نو ټیکنو چې کوم دی Camon 15 پرو میلاویږي، او که تاسو هغې ته وګورئ نو هغه چې کوم ډسپلی سایز د دې نه ورکوټی دی، بل په یې کې پاپ کیمرا ده. نو که تاسو د ګیمنګ دپاره اخلئ نو دا موبایل چې کوم دی په خپل پرایس ټیګ کې ډېر زیات ښه دی، او که ګیمنګ دپاره نه نو تاسو هغې طرف ته تللی شئ. بل د دې کیمرا چې کوم ده نو هغه هم ښه زبردست کیمرا ده، په دې کې تاسو کتی شئ دا کیمرا چې کوم ده د دې هم ښه ښکلې 4 کیمرې دي پکې. بل د دې ډیزاین ته تاسو وګورئ نو د دې ډیزاین چې کوم دی نو چې دې له زه وګورم دا موږ میټ سیریز چې کوم دی د هواوی میټ 20 چې کوم دی د هغې سیریز کې چې کوم دی نو داسې موږ له مینس کې کیمرا میلاویږي. بل د دې فنګر پرنټ چې کوم دی دا ډېر زیات دغه د تیز دی، سایډ دې باندې دې کې چې کوم دی نو سایډ ته فنګر پرنټ دی په دې پاور بټن کې، دا چې دې داسې کلیک کوم نو دا داسې کولاویږي. نو دا چې کوم دی په خپل پرایس کې ډېر ښه موبایل دی. اوس تاسو دې باره کې چې کوم دی نو څه رایه ده تاسو ما له کومنټ سیکشن کې ویلی شئ، یا دې فون باره کې چې تاسو سم کوېسچن وي نو تاسو ما له کومنټ سیکشن کې ویلی شئ. ملګرو زه تاسو ته د دې نوټ 7 چې کوم پرایس دی د هغې خبره وکړم. نو په نوټ 7 کې چې کوم دی نو دوه ویریئنټس دي، یو چې کوم دی 4/128 دی او یو 6/128 دی. نو چې کوم 4/128 ویریئنټ دی نو هغه په 26,000 دی، سوري په 26 نه په 27,000 دی، او چې کوم 6/128 مطلب 6 GB ریم او 128 GB میموري ده هغه په 30,000 دی، څوک یې په 30 خرڅوي، څوک یې چې کوم دی په 29 باندې خرڅوي. دغه شان په دې کې یو دوه نور ویریئنټس دي، هغه چې کوم دی نوټ 7 لایټ چې کوم دی لکه دا څلور هغه لونچ شوي پاکستاني مارکیټ کې. بیا په نوټ 7 لایټ کې هم دوه ویریئنټس دي، په کې یو 4/128 دی یو 4/64 دی. نو 4/64 چې کوم دی نو هغه په 20,000 دی، او 4/128 چې کوم دی نو هغه په 25,000 دی. نو دغه شان په دې کې دا څلور ویریئنټس دي، اوس تاسو کوم خوښي هغې مطابق تاسو چې کوم دی نو مارکیټ ته لاړ شئ او هغه شان ځان ته واخلئ. ویورس که تاسو غواړئ چې زه د دې کمپیریزن وکړم، هر څنګه تاسو چې کوم غواړئ لکه تاسو غواړئ چې دې موبایل سره د دې کمپیریزن وکړئ نو تاسو ما له کومنټ سیکشن کې ووایئ، زه به کوشش وکړم چې زه د دې کمپیریزن هم وکړم او تاسو ته دې باره کې نور هم ډیټیل درکړم. او تاسو کو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره دا شیر کړئ. والسلام.